چې مونږ کې عاجزي په سر راځي. دا مې ډېر لوی موضوع ده. د الله معرفت، د الله اسماء پیژندل، د مون قدر پیژندل، د مون معنی باندې ځان پوه کول، مخې ته ستره ایښودل، تکبیر تحریمه ویل، دعا د استفتاء کې سوچ کول، تدبر په قرآن کې، رکوع کې عاجزي، سجده کې الله ته توجه باندې دعاګانې کول، د تشهد معناګانو کې سوچ کول، منځ په قداره کول، ښه ځایونو کې منځ کول، جمع سه منځ کول، پاکې جامې اچل، شیطان نه تعوذ ویل، توبه او استغفار ایستل، دې ټولو اسبابو باندې منځ کې عاجزي پیدا کیږي. ښه یقیمون الصلاة، مؤمن بدای چې دا به اقامت کوي د منځ. قرآن کې اتلس کرت حکم راغلی دی په اقامت د منځ، په څه طریقه به اقامت د منځ کیږي؟ یو دا دی چې وقت به پیژنې. سوره توبه بقره 238، نساء 103، روم 17، هود 14، بنی اسرائیل 18، طه 13، دې کې چې د مونږ وقت به پیژنې. دویم ځان به پاکې، مائده 6، ودرېږي به ورته بقره 238، رکوع سجده به کې سوره حج واویا، قرات بم پکې کې مزمل 6 کې، خشوع بم کې مؤمنون 2، قنوت عاجزي بم کې بقره 238، په خپل ټیم بم کې بقره 238، همیشوال بم کې کې معارج دریش، د سینې چنن مونږ کو مو سبا چټی دا، اخلاص بم پکې کې انعام 112 پېته، د مونږ د اقامت اهلیل میول سپیدی ذکر کوي چې دا قرآن کې دی. یو دا چې کله مونځ په ټیم کې نو تاکي به تقوا راځي، لکه دې آیات کې دې پیدې ته اشاره ده. دویم دا دی چې الله به لغټ اجر درکوي، بقره 200 واویا. دریم دا الله خاص معیت به صحیح، مائده 12. سلورم الله بالله هدایت درکی، مائده 55. پنځم الله بالله اصلاح کی، اعراب. ولسم آیات کې شپږم دانه چې الله به تبخنه وکړي، درجې به دې اوچتی کی، انفال. دریم اووم دانه چې الله به دې مال او نفس بچ کی، توبه. پنځم یولسم اتم گناہ بده الله ختم کی، یهود 144. نهم د الله رحمت به تورسیږي، نور 55. لسم داره د به حیائی نه باندې منی کی، عنکبوت 54. یو لسم داره الله بده یاد کی، د الله یاداش په کی وشي، واقم الصلاة لذکری، طه 14. ویقیمون، تا دا اقامت مانا دا صلات، لفظ دا صلات تو نما دا قرآن کی پینز نوی سے ذکر دا، او دا لفظ دری اتے زد ذکر شوے دے، امر پا صلات بانی پسی غید مپرد تسمی جمع مذکر مؤنث سرا شل کرت امر اللہ کڑے دے پی. صلات لغوی معنی صدا، امام بغوی وی وی لغوی معنی دعا دا. صلات لغت کی ستا وی دعا تا. سوره توبه 103 کی براشی، وصلی علیہم. ابن عادل دمشقی وی صلات لغت کی دعا تا وی، چاویلی دی چی دام معخوض دید لزوم نا صلینا، صل یا ربی کے لزوم تا وی. خواہ صلا بالنار سمانا لزمہا، قرآن کی دیکھا نا تصلا نارا حامیا، لازم بیو سا گرم گور. سورہ غاشیہ کی لرگے چکل نیخ کی، نو عربوی صلی تو العود بالنار، مانا صدا قوم تو ہو منستم صلا تو، ایسا خلق بنیغی کی
صلات دعا ته ویلې شوې دي. حدیث کې دی او چا ته دعوت درکه، بخاری مسلم کې حدیث دی، او ته روچه وې نو فل یصلی دعا له وکوې، الله دې رزق کې برکت واچوه. اسما وای زما بچی عبدالله ابن زبیر چې کله پیدا شو رسول الله نه میراوس، بخاری کې حدیث دی، په سر یې ولاس راخ کو وصلی علیه دعا یې ولا وکړه، الله عبدالله ابن زبیر برکتی کی. سورہ توبہ کی دی یو صدریم کی وصلی علیہم، صلات معنی صدا دعا، دا معنی چھ تحریک صلوین شو، استغفار و تسبیح و تحلیل دا نور راغلی دی، خود دا معنی دلتا ندی مراد، معنی شرعی دا صلات صدا. امام بغوی وی الافعال المخصوصه من قيام وركوع وسجود وقعود ودعاء وثنائنا، الافعال المخصوصه خاص كارونا قيام ركوع سجدا قعود دعاء ثناء قراءه تلاوه دي طول تشامل لي. بعض علماء دا تعبير كيو دا دير خده افعال مخصوصه في اوقات مخصوصه بكيفيات مخصوصه مقارن المانيه صحيحه، خاص كارونا فخاص وقتونو كي فخاص طريقو كي سرد صحيح نه دي ته سنو وي صلات وته وي. معاني الصلاه في القران، قران كريم كي الصلاه معني یو معنی دعا، سورہ توبہ یو صدریم کی برش دا جنازی مستم اللہ صلاة ویلے، توبہ صدورت یکی دین تم صلاة ویل شوی حود و اتیا اصلاة کا تعمرو کا دین دیتا حکم کی، ذکر و تسبیح تم صلاة ویل شوی نور یو تولیخ کلون خد علیم صلاة، درود پا نبی علیہ السلام دیتم صلاة ویل شوی دی، احزاب شبك بانزوس ان الله وملائكته يصلون على النبي وجتوالي تم صلاه ويل شويدي دشان يصلون على النبي كده معنى ده. احزاب شبك بانزوس رحمتنا رالي قل نزول الرحمه دي تم ثواب وي سوره احزاب دريت وليخكي خاص عبادتونو تم صلاة وی دی آیات کی ویقیمون الصلاة بیدلتا العلماء اختلاف دے دی کی چھ دا دی مننا پرزی من مراد دے وکن اپنی منس دی مراد دے مپسر قرطبی وی وی دی کی دا علماء اختلاف دے چو کوئی نپلی دے و چو کوئی پرزی دے خو صحیح خبر ادا دا چھ دوڑا تی مراد دی نپلی و پرزی دوڑا مراد دی الوسی مویلی دی چه دلتا پرزی مراد مراد منزون مراد دی بیاوی جمهور علماء وی چه پرائز و نوافل در طول تی مراد دی خواه. جمال الدین قاسمی وی وی دی آیات که اللہ یوقیمون ویدی یو عدونی ویدی اشاره دی تره چه مطلق ادا نده مراد اغا مون مراد دی چه غد شریعت دی وصول و سچی بلکل برابری پرزی منز بم که نفلی بم که زان بانے واجب کھڑے دین واغا منزبم کے اشارہ دیتا دا مومنہ گلہ ورطب بین مازنی دا منزی ہوئے ولی منزی ہوئے دا دے وجہ دانا چھ منز بارک حدیث کی دی چھ من اقامہا فقد اقام الدین چاچ منز وکا دا پورا منز اداک دین اداک یا یوقیمون نمراد اقامت شرعی طریقی بانی دے شرعی طریقی من چی دے وکا کنا نو ان الصلاة تنہا لیل پحشائی والمنکر نای در طول نمانی کئی ومیم ما رزقناهم ینفقون دادرین صفت اللہ وزد مومن ذکر کئی او دا صفت دے دا عبادتی مالی مخدہ دی ایمان دو عبادتوں نے ذکر کرو عبادت دا عقیدی اور بلتر شئے ہو
عبادت د بدن نو وسله عبادت د مال ذکر کوي ها مؤمن به شوم پړت نه ګره د سی باندې چې څوک روپي ور کوي او د پسر باندې درد دی نه نه د به خرچیم کوي دا مين ما اصل کې مين ما ده دې ته مين تبعیزی وای او کلمه د ما عامه ده ها قوت مالی بدنی دوڑو تا شامل دا غلامان اولاد دا طول اللہ ورکڑی دی قائدہ پا میرے تبعیسی کے دادا چھتا دے مدخول یا با جمعی او یا با متعددی دیکھ دی نکتے تا مشارہ دا اے طول مال دن اللہ نگواری باسی نگواری سشن نگواری باسی نگواری سیدنا ابو بکر بخاری کی روایت دے طول مال راوڑ رسول اللہ علیہ السلام و تمایا ابو بکر سری پر خود عمر ویلی وی مال چیز ما او دا مقابلہ دا خان نن بیتی گٹما وی نیم مال میرا ور سم خوشحال مڑکی رسول اللہ را تمایی مال دی سونا پر خود عمر مال چیز رسول اللہ نیم می پر خود او نیم میرا ور وی ما تیویل اللہ دی دا قبول کا وغی که دل برکت ہوا چی ابو بکر رضی اللہ عنہ سم دے اخلاص پڑھائی وا چدا خ نمبر راغے و تمی وی دے ابو بکر سونا مال دے راوڑے دے یا رسول اللہ چ سو ٹول دے راوڑے دے و کور کے دے سفر خود بچو تا و ترت لهم حب اللہ و حب رسوله بس اللہ و رسول مین نے تو کرے خدا عمر و ما تندی لٹا سور کا چدا خطاب بچے ولا کتر دے ابو بکر نہ مخ کے شیخا رسول اللہ علیہ السلام وی ما سچ چا احسان کھڑے دے مولا دنیا کے بندے اخلاصی کھڑی دی یو دا ابو بکر بدلے را تفاتی دی اب انشاءاللہ قیمت کے اخلاص ہو مخا ابو بکر رضی اللہ عنہ تر مالے ورک تر ایمان والا ہو اللہ کلمہ دے من زکوے لے دا من خودیر قسمت کنا ابن عادل دمشقی لکھنی دی چھ من کے یو سو مانا گانی کلا من کے بیان دا جنسی سشی جن بیانی جنس پا جو تانی بر ریسا من الوسان سورہ حج دیرش کی رازی لطا جنسی مانا مرد دا کلا من کے علت مرادی یجعلون اصابعهم فی آذانهم من الصواعق بقره اللص کلمین کی بدلیت معنی مرادی بن حیات الدنیا من الاخره په بدل د اخرت کی توبه اتریش کی کلمین کی معنی د مجاوزتی د یوزینه چې څوک ورواوی و اذ غدوت من اهلک ال عمران یوسل یوش کی کلمین کی انتها د غایی د عرب و قربت منه من کے کل استعلاء مرادی ونصرناو من القوم انبیاء واوی کی او کل من کے پسل مرادی یعلم المفسد من المصلح بقرہ 200 کی او کل من موافقت للباچ اتوئی ینظرون من طرف خفی شورا 500 کی من پوانا لباسا او من کل زائد بی خدا غیر دو شرط دی یو دا چه مجرور نکی ربی او دویم دا چه کلام بسی غیر موجبی دا تنکیر شرط کوپینو ذکر کرده دی اخپش اغوی تنکیر بکی شرط هم نده و من ما رسقنا هم ماده دا رزق قرآن که یو سل دوی زیر آدلی دا رزق حسی تاویی سورہ واقعات دعاویہ کی وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ او اصل کی دا صیغہ دا مصدر دا رزقی ارزقو رزقن رزقن و رزقا ارزاق جمع رازی او معنی دا اعطا ورکول شکرتم دا ازد شنو اقبلہ کی رزق وی رزقنی معنی سا دا شکرنی زمان شکری ویستا ادوسی وی
وای رزق ورکولو ته وای او رزق حسی ته وای او شکر ته وای ملکیت ته وای ما ينتفع به ته وای قران کې د رزق معنی وګورئ معنی رزق په قران خوراک ته رزق وای فاخرج به من الثمرات رزقا لكم بقره رشکی دلته رزق په معنی د څه سره خوراک سره اعطاء ورکولو ته وای کلما رزقوا منها من ثمرات قالوا هذا الذي رزقنا انت رزقنا معنی د څه ده قرتینا او کل رزق باران ته وای وما انزل الله من السماء من رزق سوره جاسیه کې براشي دریم څلورم کې وفي السماء رزقكم زاريات ویش کې مرازي برخه او حسي ته وای وتجعلون رزقا انكم تكذبون ايات څنګه سوره واقع وتجعلون رزقكم انكم تكذبون رزق د جنت خوراک ته وای ښا ان هذا رزقنا ما له من نفاد سوره صاد سلور پنځوس کې براشي دا رزق نه جمع راوړه دا د الله عدد دی اکثر دی افعالو کې جمع راوړي قلنا رزقنا علمنا اعطينا دې جمع صيغه راوړلو کې څه علت دی مشرکانو خو ویلې وای تا د الله سوالیا دی وای دا رزقنا غ جمع غو ته څه اشاره وکړه نه نه داسې غلطه خبره ده تعظیم د فاعل د وجې نه صيغه د جمع راوړي کله تعظیم د فعل د وجې نه صيغه د جمع راوړي دویم دا کار چې الله کوي نو په واسطه د چای کوي د ملایکو باندې کنه نو دا جمع په دې اعتبار سره وي او بعض علما وایي وایي دا د مشابهاتو نه دی بس الله رب العالمین یې څه کوي تعظیمن داسې کلمې وایي یوم پپون انفاق د نفق نه دی نفق عربی کې ویلې کی خروج تا عرب وی نفقت بیع سمانا خرج من ید البائع للمشتری بیع کی انفاق را غی یعنی دی مشتری دی لاس تا دی بائع نور غی نفقتی دابا سمانا خرجت روحا ها دی دابی نفقش یعنی روحی وطا نفق لی اربع سمانا ازا خرج من جوهرین سارانه منگک دی سوڑی نووتا وی نفقا منافق ته منافق وای ځکه یخرج من الایمان کنده به دینم د ایمان نوزی عرب بیعت بیعت منافق وای کله چې بایع د لاس نوزی نو څه ته وای نافقا سوارده چې کله مړه شي نو هغه ته منافق وای منافقم چې کله منافقت وکي نو هغه ته منافق وای که سرانی مانګک پشان پیخی کړي دی آیات کې الله د مؤمن صفت ذکر کوي مؤمن به انفاق هم کوي ښه څه شی به کوي انفاق به کوي شومپړک به نه وي ښه د سینې چې روپۍ کې غواړي او د ده جب ته دېرش میله رفتاري ښه مده چټ پته وایي ته به ورته وایي پیسې ورکړه څه کړه دی به ورور بس کله به ترخ ګرئ کله به پوندو ته وګوري دا د زړه خراب دی فضیلت د انفاق د احادیث او ندایات کوي د ایمان د مهمو شعبونه ایوه شعبه غی انفاق دی حدیث کی رازی ابو داود ابن حبان کی روایت دی بهترین خیرات صدی رسول الله وی جهد المقل چې سړی سا پیسیم کمی او کوشش وکړي چې سوار کما دیتا جهد المقل وی بخاری مسلم کی روایت دے اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ عنہا عائشہ رضی اللہ عنہا وئی
وی نبی سلام و تویل اسما ارفخی مستطعتی ولا توعی فیوعی اللہ علیکی اے اسما چه سمر دیوسی خیرات کوا اسما دا پیسے پلوخی کی مرہ بندہ وکنی اللہ بیتا بندی کی خواہ دا ایسا کہویا دے دا خزو عادت دا دے چھ دیلا روپے ورکے اکثر ایلوخی کی ستی بے اونو کی خواہ پیسے چشو پہوی وسشو چو گیا ہو نو کلابا بھی لوٹا گوری نو کلابا شکرہ گوری کلابا بلزے گوری لوخو کی دی اسما تا نبی علیہ السلام بل روایت کی دیو تبیوی لی اسما لا ترسیڑی رشمار اما اصل بڑیگانو دا بڑاگانو روپے دیمہ جوڑا وقا دا بڑا سڑی روپے بازار کم نخلے تی زکتائی یوزل دسے تارو کی بیاتی مزیہ تارو کی بیا پلاسٹک تی تارو کی بیا رومیان لکی تارو کی بیا یوزے کی اومن دی سنور رجی چی سری پیوی اگا نیغی گینا بیا خوا لا ترسی پیوسی اللہ دا دیر رشمار اما مڑا او چھے نیش مارے دے کہ با پیدم دائی خواہ کہ او رکی شیم پتہ پتہ نہ لگی چھے چھو رکی دے او چھو پاتی دے او روپی چھو رکشی سڑے چھڑے سخہ پائی خواہ میرقات کے ملائے قاری لکلی دی بانڈا چین او خرک شویو درین مینشتیم سے گرزی دا آخر کی اعلان اوکا چاچ او خبیمی تا علا من وجدہا پر ولا او خد داغی ہما خبر دے چاو تاویل چی دیکی چا گٹا را چی او خدا غی یو تا خبر دی اگه ویل دا ورکشو ایشه چی پیدا شی کنا دا خوشحالی زما او خدی پیدا غی خواه دا ورکشو ایشه دا پیدا که دو رمی و خوشحالی پیسی و دیر شمارل نی پیر کار خواه چی دا شیطون از شماری اگو نسڑی تا سودا و راڑی خواه ابو زید لچه سڑی روپی ورکڑی وی مقامات کی مویلی دی کنا سا پیسے در کوم خدا دی روپو بدی بیان کرا اگو تمہیں تبن لہو من خادعین ممازقین اس پر ازی وجہین کل منافقی یبدو بی وسپینی لعین الوامقی زینت المعشوق لون العاشقی اللہ دی دا روپوی تباو برباد کی خواد منافق بشانا مخیدے کل بدا یو جب کی او کل بدا بل جب کی او سڑی تا دا سکرانی لکا عاشق و مخشوق جی او بل تکرانی خواد رسول اللہ صحابت سے جوڑا ول چھڑیر پدی شہینوانی منے سے گئی لا ترعی فیعی اللہ علیکی لا ترسی دیر شمار لے مکاوی اچھا پینزل لسرو پہی رسائی عورت کی پینزل لسر شماری اکثر دا کرخ ملورانی کڑی زمن پیغمبر لیر سخی سڑے و خان بندچیو لراغے یا رسول اللہ مال سر آکا اگه ویل ده دیر دو غرونو مینز که چه دا گردی دی دا طولی واخلا تو وی رسول اللہ ده تصوی وی زتا تصو دوکی خکارم وی اخلا کنزا ورغه او پزرگونو گردی روانی کردی دی غریب سڑه چه سناسا پا مالدار اشید او دیر ناشناخ کردی خواه چه راغه قوم توی داری چه دا پتی کردی کسی فکر نو اگه توی یا قوم اسلیمو فَإِنَّ مُحَمَّدًا يُعْتِ عَتَانْ مَا يَخَابُ الْفَقْرَ مسلم کے روایت دے اے قوم اسلام راوڑی دے اسلام پا مشرعی کی محمد الرسول اللہ دے اگر دون خیرہ دون اور کئی چیز غریبین نہیں دی کی طول قوم راغے مسلمانان شخا صدقہ وکا بیتا اللہ لاری کلاوئی نبی السلام دخپلو مرگر و تربیہ بمکولا بیہقی اور روایت راوڑے دے شیخ البانی نے صحیحہ کم راوڑے دے مسند ابو یعلا موسیلی کم دے بلال رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام و توئے ہیں بلالا انفق بلالا ولا تخش من زنار شیخ لالا اے بلالا خیراتون ہوکا ددین امیرے گا چھ دارش اللہ بتا چکی غریب بنی کی ندی غریب کئی رسول اللہ علیہ السلام لیس المؤمن اللذی اشبع وجاره جائن اگر مومن ندے چخپل موڑ دے گا ونڈی ہو گئی خواہ
الله با قیامت کې بنده ته وای ارینی ما قدمتا. ترمذی کې روایت ده ما ته وای سور خیراتونه لري مخ کې را لېږلي دي ته وای کنه. انسان چې کله مړ شي ملائک وای خلق وای ما اخلف ما اخلف صفات شوتی ملائک وای و ما قدم و ما قدم مخ کې سولې ګل مخ کې ته پوسه کوي انفاق. قرآن به ډیر زیات تعبیرونه د انفاق باره کې کوي کله ته الله تعبیر په صدقې کوي کله یو کله بل. د انفاق پیدې څه دي؟ یو پیدا د انفاق دا ده خیر مالونه لګوه د الله په رضا الله به جنت درکړي. سوره ال عمران یو سل درې دېرش یو سل څلور دېرش کې راځي. دویمه پیدا دا ده جهنم نه به بچ شي. د الله نبی وایي اتقوا النار ولو بشق تمرة په شلېدلې کجوره ځان د جهنم نه بچ کوي. بخاري کتاب الزکات کې دا روایت راوړی دی. مسلم په باب الحث علی الصدقه کې راوړی دی. درېمه فائده د خیرات په وجه الله ګناهونه د سړي نه لرې کوي. نبی علیه السلام وایي ترمذی کې حدیث دی ان الصدقه تطفئ الخطيئه کما یطفئ الماء والنار. خیراتونه دا ګناهونه داسې ختموي لکه په اور چې اوبه واچوي. ښه دې به دا معنی نه ګوره چې امینو ته به وایي مدا سړی به خیرات نه کوي. نه تاسې به هم خیراتونه کوئ. څلورمه پیدا ده د خیراتونو په وجه نیکې نه ډیریږي. سوره بقره دوه سوه یو شپېته کې به راشي. مزمل شلم کې به راشي. یو روپۍ د الله په اووه سوه بدلوي. پنځمه پیدا ده خیرات باندې مال پاکیږي او انسان د مصیبتونو نه بچ کیږي. سوره توبه یو سل دریم کې شپږمه پیدا خیرات باندې مال ډیریږي. حدیث د مسلم کې راغلی دي. اوومه پیدا سخا او خیراتونه دا صفات د محمد رسول الله دي. نو څوک چې خیرات کوي دې سړی کې پیغمبر صفت راځي. اتمه پیدا الله د مؤمن صدقه ډیره. حدیث کې دي یوه شوړه چې چا نړۍ چې ډوډۍ په اخلاص ورکړي الله یې غټوي غټوي د بهت د غر نه هم ونه غټه کې خا. نهمه فایده دا ده خیراتونو په وجه انسان د جهنم نه بچ کیږي. بخاری کې حدیث دی د مردار مرگ نم بچ کیږي. وتدفع میتة السوء وتمنع میتة السوء. لسمه فایده دا ده خیرات چې دی تله د میزان په دې قیامت کې درنیږي. الله دې زمونږ تله د میزان درنیږي. الله دې مونږ لړونه پراخه کړي. حدیث کې دی مالداری د زړه ده د روپو نه ده. اقسام د انفاق فی سبیل الله د حقوق د مال چې قرآن د هغې نه تعبیر کړی دا دوه قسمه دي. یو فرضي دي لکه زکات ورکول شو خرچه په خپل بچو ښځو پلار او مور باندې. دویم مستحب انفاق دی لکه نفلي صدقې ایتیمانانو لا کونډو لا غریبانانو مسکینانو لا طالب العلمانو لا خرچې کول هبې ورکول هدیې کول. دا ټول قرآن ذکر کړی دي. آداب د انفاق او شرایط د انفاق ړومبی شرط دا دی چې سړی به مؤمنی د کافر مال الله نه قبلی که هر څونه خیرات وکړي. عبدالله ابن جدعان چې یو کاسې ته به ابن کثیر وایي زر کسان کېناستل دونه غټ خیراتي وو اجین یې ټول مېلمانه کړي وو خو رسول الله وایي دا ته نه قبول شوي ځکه ایمان پکې نه وو. دویم شرط اخلاص دی انما الاعمال بالنیات. حدیث کې دی ابو هريره رضی الله عنه حدیث دی قیامت کې اول به د درې خلکو باره کې تپوس کیږي. یو پاره کې مالدار سړی دی الله به راولي مال به در کړي او سدي پی کړي وای به رب جمعات می جوړ کړي او طالب لم ور کړي او پنڈیت لم ور کړي وای د سد پاره.
وای بس د دې لپاره چې تر رضا شي. الله وای ولې دروغ وای بدبخته؟ دا خو دې نه دي کول چې خلک د ته سخي وای او دا ته ویل شوي وو. فصحب به علی وجهه ثم القی فی النار. الله به ملائکو ته وای نسکورې راوغورڅوئ او بیا یې راخ کوي جهنم ته چې دا د خولې دا غوښې پرې ځمکه پاتې شي. مسلم کتاب الاماره کې دا روایت دی. سلورم شرط دا دی د حلال مال نه به انفاق کې، حرام مال الله نه قبلی. سوره بقره 268 آل عمران 290. پنځم شرط دا دی مینه روي به کې، ټول مال به په یو ورځ خرچ کېم نه او ټول به ساتیم نه. او شپږم شرط دا دی چې اتقاء مرضات الله، ستا به صحیح د الله رضا مقصدی. بقره 215. اوم شرط دا دی و تثبیت من انفسهم، بس مقصد به دای چې الله رب العالمین زما نفس په دې باندې څه کی مضبوط کی، ایمان می دې باندې مضبوط کی، نفس می دې باندې مضبوط کی. دا د مؤمن دغه دی چې الله رب العالمین وای و من ما رزقناهم ينفقون، باس دا غی مالونو نا چه ماو لور کردی دی دی خرچ کئی. بیدی جمله کی علماء گن مانی کئی، یو مانا دی جمله کی دادا چه ومن ما رزقناهم ينفقون، دا آغی مال نا چه ماو لور کردی دی خرچ کون کی دی، وی دا پرزی مال دی. بس مومن با پرزی زکاة تور کئی، دسی بنائی چې حساب وکړي چې زما روپو کې دونه څه کېږي که نه. ها دې کې چې دونه زکات ورکې نو تا ته څه پاتې شو؟ بیا به وایي پرېږده مړه ده، د الله وږي ډېر دي، دا به څوک مړی سړی؟ اچھا څه کال یې دونه ته ورکې او بل کال نه ته دونه ورکې او بل کال نه دونه او بل کال نه دونه، نو بیا به موږ څه کوو؟ وایي نه نه، ومن ما رزقناهم ينفقون، د هغې مال نه چې ما وله ورکړی دی الله وایي دای به نفقه کوي، زکاتونه به ورکوي. دویمه معنا دا ده، عبدالله بن مسعود وایي ينفقون بنیات صحیحه، صحیح نیت باندې به زکات ورکوي. دریم قول دا دی چې د دې نه نفلي صدقې او خیراتونه مراد دي. بخاری کې حدیث دی، دې مال کې نورم د الله حق شته دی د زکات نه ما سوا، ان فی المال لحق سوى الزکاة. قرطبی وی وی بعضی متقدمین ویلی دی چه و من ما علمناهم یعلمون، کم علم چه تمام خودلی دی نو داغا بخلکو تخیی بیخی بزان نا غڑ منگی نا جوڑی خا، غڑ منگی بانی چه بوا چه رو تی وای اوڑی خا، تبا توی مولی سیب سبق خودی ویلی یو تکی خورا تبوی وکا دی به ورو څټ وګرئ، یاره ټیم نشته دی، وخت نشته، او دا کومه او هغه کومه. نه نه، ابو نصر عبدالرحیم ابن عبدالکریم قشیری امام قرطبی دا هغې نه نقل کوي، هغه مال چې ما وله ورکړی دی، هغه علم چې ما وله ورکړی خلکو ته ښیي، د علم شو پړق به نه جوړېږي. ښه، او د دې تایید یو حدیث کې راغلی دی، رسول الله وایي مثل الذي يتعلم العلم ثم لا يحدث به كمثل كنز لا ينفق منه. تبراني الاوسط کې دا روایت راوړی دی. مثال دا غم ولې سی وو چې علم یې یاد کړی دی او چاته نه ښیي. ښه، مولوی صاحب مدرسې نه فارغ دی، سند یې تړلی دی، پټکې یې مولا وتړه، پلار او مور دې له خلکو مبارکي مو ورکړه چې صاحب فارغ شو. او صاحب بس د خوبونو نه نوزګارېږي، چکرو نه نوزګارېږي، صرف دې ته مړه نه دی چې بس سار تیل به روان او سر غوړ ته وځه. محمد رسول الله وایي کمثل کنز لا ينفق منه، د دې علم مثال دا خزانې دی چې د هغې نه خیرات نه کیږي. سړی د لږې مړ کیږي هو یره دا کمیږي زه نه خورما، د قشان حالت وایي دا علم هم دی. بے کله چې انسان په علم عمل نه کوي، علما وایي مثال یې د خر دی. څنګه خر دی؟
چې په خر باندې بادام بار تړلې ټوله ورځ بادام مچلول او چې ماښام کې دی وږې شي نو بوس ورته واچوي نه نه بادام خپله وخوره که نه دا علم چې کړی ځان پرې ښه کا نور هم پرې ښه کا الله رب العالمین دی زمن دا علمونه د خیر ذریعه د نور امت وګرځي او الله دې موږ له حجت وګرځي الله دې په موږ باندې حجت نه ګرځي مشرکان او اهل بدع رال الکه زمنګ شومې او زمنګ څولې اختې نه او زمنګ شبې جمعې او زمنګ د کلونو تلینونه دا ټول پکې داخل شو ولې مما رزقناهم ينفقون انفاق دی دا لړمې الوا او دا څولې اختې او دا شبې جمعې او دا تلینونه او دا نور او دا نور ټول پکې دي کنه الله نه وایي چې مما رزقناهم دغه انفاق دی کنه دمان ہوئے دا خلق چھے پا من باندی شین دینو دا خو من پاک دے کرا ومن مارا زبنا یون پر قل ولی پاک نہ کری لو پران ہوئے دا من چھے بلو پری کونو دا خو من پاک دے نا نا ان پاک لبز شرعی دے قائدہ دا دا لبز شرعی دا با حملے گی پا معنی و شرعی او معنی معنی شرعیت سے دی دا اللہ دین کے لگول دا اللہ پا طریقہ باندے لگول نب کې لوپری مراد ده نب کې بدعتي توبه او څوريختي او شومي او دا مراد دي او نب کې نور مراد دي و مما باسد غمان د الله وای رزقناهم چې ماول ورکړې دي یون په پون دي انفاق کوي نو دی آیات کې اول آیات کې د عقیدی صفت اوله جمله کې دویمه جمله کې د عبادت بدنی صفت او دریمه جمله کې د عبادت مالی صفت نو وای الذين مؤمنان على خلق دي متقين على خلق دي يؤمنون چې ایمان لري په الله باندې بالغیب په دې حال کې چې الله یې لیدل نه دي یا بالغیب په دې حال کې چې غایب دي خلقونه یا بالغیب په الله باندې ويقيمون الصلاة او پابندي کوي د څه د منص ارتول د جمع صيغه دي ها اشاره دې ترې چې ایمان اقامت د صلات انفاق دا ټول در ټول نه مراد دی و مما باس دا غمان نه رزقناهم چې مولا ورکړې دي لیکې دې ته اشاره ده اے انسان دا مال د الله درکړې نو چې الله له مال درک خو الله په نوم یې ورکه کړه رزقناهم کې دې نقطې ته اشاره ده ينفقون خرج کوون کې دې دی لا د الله په نوم باندې د متقینو درې صفات ذکر کړو ورپسې آیات کې نور صفاتونه ذکر کړي او دنیوي او اخروی جزا ول ذکر کړي اللهم صل وسلم علی نبینا محمد و آله و صحبه اجمعین